د اختر په ورځ باندې د قربانۍ کولو چې څومره اجر دی د دې قربانۍ په ورځ باندې څه کارونه داسې دي چې هغه خلک کوي او ځان له خلکو روایات جوړ کړي دي رسمونه جوړ کړي دي ښه نه دي. هغه دا ده چې د اختر په ورځ باندې دیو منډه کړي چا په کور کې د اختر نه مخکې په دې کال کې مړه شوی نو د هغه په کور کې لاړ شوی موږ تعزیت له راغلي یو. دا ډېره غلطه طریقه ده. د اختر ورځ د خوشحالۍ ورځ ده. په دې ورځ باندې خلکو ته غمونه ورتازه کول او مړي ور یادول دا هېڅ ښه کار نه دی. البته که څوک د دې دپاره ورشي چې دا سړی د خپل خپلوانو کې څوک دا مشغول کی خوشحاله کی په دې خوشحالۍ کې ورسره شریک شي او د هغه اختر په هغه باندې په غم نه کي بلکې د هغه غم په خوشحالۍ بدل کی نو دا خیر دی. نو دا تعزیتونه کول او دا په اختر کې خلکو ته غمونه را یادول په اختر کې ژړا کول او بل دا کور والم چې دی دې ته ناست دي چې زما خو پلار وفات شوی او مور وفات شوی وه اوس اختر راغی نو په دې اختر کې به خلک خامخا ما له تعزیت له راځي او زه به ژاړم او کله کله چې سهار راپاسي نو ټول په ژړایي نو دا ژړا ښه کار نه دی. دا ژړا ښه کار نه دی چې په دې ورځ باندې بس په کورونو کې ژړا انګولا شروع شي فریادونه شروع شي او بیا د اختر روز د خوشحالۍ ورځ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا ایام اکل و شرب دي د خوراک او د څښاک ورځې دي د خوشحالۍ ورځې دي. نو په دې خوشحالۍ کې خوشحالي وکړئ. دا چا چې د واړه اختر نه مخکې روجې نیولې دي چا چې په دې غټ اختر کې قرباني کړې ده دا 10 ورځې روجې نیولې دي عبادات یې کړي دي دا نن د خوشحالۍ ورځ ده 10مه ورځ یوم النحر. لا إله إلا الله لا إله